چمگا کلے دل ترالو ما خپلی نمبرو مطالبہ وکڑا جمالی پیپری راکڑی او چی دا کیمسٹری دا فزکس پا پیپر مال پا دو دو کوئسچنو بان مارکس نے دی راکڑی شوی او چی بے کم پیپری دا مارکس ٹوٹل کڑی دی نو پا دی کیوں غلطی کڑی دا زمان مارکس دی کم کڑی دی ګډان دوی دا وی چې چا نه چا نمبر سیوا شو هغه ته تاسو به بهر انټرویو نه ورکوي دا زموږ حق دی چې موږ انټرویو ورکو اعلی لا ټیچرانی دلته پرووایډ کی چې هغه په نشه کې دا پیپر نه چیک کړي ځکه ټول دی ایجوکیشن سیستم صحیح کی السلام علیکم د سوادین ډاٹ کام مینوالو سمی الله نادر خیل ما سرنگ جی تاسو ته پتره چې بورډ ته دا وخت په بورډ کې موجود یو چې د کوم سټوډنټانو او طالب علمانو نمبر کم راغلی وي هغه د خپل مطالبې د پاره راغلی و هغه پیپر چې کولی کمی نورو نمبر چې موږ ورکړی وي هغه نمبر کې یو د پیمیل را سره موجود ده بلکې سمو خور را سره موجود ده چې دا غي پیپر اوس چیک شو او یو د بل پیمیل چې دا غو نمبر کې لګه مسله و هغه به دا پخپل پخپل ځړه اظهار کوي چې د سره سره زیاتې شوی ده په سواد بورډ کې او دوی مخ کې سو د وزیر اعلی نه اعظم داسې د حکومتي چارواکو نه سغه وختنی کوي لاول خبر سره تاسو خپل تعارف وکي بسم الله الرحمن الرحیم زمانم پروین احمد ده او وجود دی سواد خیبر پختونخوا یم او امان کوټ کې اوسېږم زه د سواد پیم سکول کالج سټوډنټ یم چې ډېر برایټ سټوډنټ یم زه د ټاپ ټین سټوډنټ یم زما سره ډېر زیات زیاتې شوی دی او زما کم د کلاس ټین نمبر چې دی د اے ون گریډ کې زما راغلی دی او دا غي نه پس بیا زما چې کم د پی سی ریزلټ آؤٹ شو نو زما نمبر په بی گریډ کې رالی زه ډېر زیات خپه شوم چې لکه زما نمبر ولې دې سي رالی چې موږ کله دل ترالو ما خپل نمبر مطالبه وکړه چې مالې پیپر یې راکړي او چې د کیمستري د فزکس په پیپر مال په دوه دوه کوئسچنو باندې مارکس نه دی راکړی شوی او چې بیا کم پیپر یې دا مارکس ټوټل کړی دی نو په دې کې هم غلطي کړې ده زما مارکس دې کم کړی دی نو موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې زمونږ ایجوکیشن سسٹم ډیر زیات غلط دی او زمونږ سره ناانصافي کیږي یوازې زونه مال دي د سره نمبر رانه کی خو زمونږ دې سره خوريانې په کور کې ناسې دي سرونه ناسې چې دا غو چر نه کیږي وس نه کیږي چې هغه راشي په بورډ کې خپل ته پوسټو کې خپل نمبر او دا زما په ایټا ایټا ما ورکو نو پاره کې زما 142 نمبر رالی او د پیسې د مارکس په لیول باندې زما ایټا کې زونه وتلم زو زما د مخې ته اوس په یونیورسيټي کې داخله نه ملاويږي بیا چې کله مونږ لاړو او د خپل پیپر مونږ کله چیک نو مونږ تیوی تاسو څنګه سردا کمنټ میټ وکي چې مونږ تاسو له نمبر ایدر کو خو تاسو به بار نه انټرویو ور کوي او نه بده دی په بار کې سوای یو پی میل لچ دا غي زمونږ سره زما پرین و نمبر 60 سیوا شو هغه ویری د انټرویو ور نه کړه او هغه زمونږ نه لاړه او ذہنی ٹارچر کرا او ټول سټوډنټان ته دا وی چې چا نه چا نمبر سیوا شو هغه ته تاسو به بهر انټرویو نه ورکوي دا زموږ حق دی چې موږ انټرویو ورکو موږ د خپل حق ته پوس کو او چې د دې موږ وس په دې وخت کې په بوټ کې موجود یو او زموږ سره ډیر زیات ناانصافي شوی موږ د حکومت نه خپل انصاف غواړو ټول دی ایجوکیشن سیستم صحیح کی اعلی لا ټیچرانی دلته پرووایډ کی چې هغه په نشه کې دا پیپر نه چیک کړي ځکه چې کله دوی پیپر چیک کړي زموږ په کوېسچن موږ ته مارکس نه ملاويږي د دې غلطي ده زموږ مارکس نه اکاؤنٹ کئی سی او دیدی پوجا بان مونگا تا مخی دا داخلی نمی لاؤگی مونگ جاب تینے شوت لے ریزلٹ ناو دیر زیادی جڑل تا مطمئن نو دا خپل ریزلٹ ناو دیر زیادی جڑل بچے چونو آغا پا ایون گریڈ پا لسم کی آغست تا دلتا کی آغیت پا بی گریڈ کی رالا ایٹا دا آغی دیر خکولی نمبر راغ لے 152 نمبر راغ لے خود دلتا کی اس پا 766 بند آغی سا دا غا میلاوی گی آغی تا سا ایٹا کی نشی واتا ہے منگا دا دغه سټوډنټ فیډریشن سره چې رالو زموږ پیپر چیکړی شوی نو هغه کې د دریو کوېسچنو په دوو پیپرو کې د دریو کوېسچنو مارکس نه ورکړی شوی ریټوټرینګ کې غلطي ده موږ ته خو دوی وویل چې یاره تاسو لکه انټرویو مو ورکوئ یا تاسو کمنټمنټ ما سره وکړئ نو ټیک شو هغه تو ما وایي ما زه ستاسو سره کمنټمنټ کوم خو دا کم زه خپل ټیچر یم دا کم سوالونه چې کته شوی نو که په دې کې څه غلطي نو ته د دې نمبر کم کړه سلور نمبر دي تا دوه په دې ورکړي دي خیر هغه ماته دا به زه ورکم خو ته کمنټمنټ وکړه ته بار انټرویو مو ورکو نو زه انټرویو ول نه ورکوم زما یتیم ماشوم دی زه ټیچر یم زه ټیچر یم زه به یتیم ماشوم دی زه خورالم زما خو به زه پیسې ورکم زه به داخله وکم خو زما دا یتیم ماشوم بس کوي زما غریبانن بس کوي هغوی ته په کالجونو کې داخلي نه میلاویږي هغوی دغه نه مخې ته نه شي تللی نو پکار ده
چې لکه دا پدې باندې نظر ثانی وکي به دا بورډ ریزلټ ټیک نه دی پدې نظر ثانی وکي ځکه چې ډېر بلند او ډېر فرق دی پکې یو بل ماشوم او داغه پکې دا ډېر فرق راغی تقریبا 60 پورې نمبر دا هغه فرق راغی نو هغه هم دا موږ یو ځای ناسو دا هغه والد سیب چې هغه لګ داسې و چې غیر درې مپتو نو هغه لګ ټارچر شو ذهني هغه خو لاړه موږ ورته انټرویو ورکړه خو هغه انټرویو ور نه کړه زما دې بچی ته ما یې دا د یتیم حق دی دا د یتیم خبره ده دا زمونږ خبره نه ده چې یار که تاله څوک درکې نو درکې زه به تاله په پیسو داخله وکم په یو کالج کې به وکم په بل ځای کې به درله وکم خو دا یتیم به سکې دا غریب به سکې نو دا زما ضمیر مطمئن نه و په دې خبره چې یار مال دې پټې نمبرې راکې او مال زما بچی له دې راکې او نور غریبانان دې سناسي نو ناټ پکار ده چې په دې باندې نظر ثانی وشو دا ټولې دې یو شن نمبرې ورکړی شي یا څه طریقې کار جوړې سواد بورډ هغه طریقه ده نو زه د اعلی چارواکو نه د دغه نه د وزیر اعلی صاحب نه د محمود خان وزیر اعلی صاحب چې دی د هغوی نه زه د گورنر صاحب نه د بورډ د دې سونه عمله چې ده دغه زمونږ ایم پی اے ریم صاحب نه زه دا خواهش کوم چې په دې کې تاسو اکټیو کردار ادا کړئ او دا مسلې حل لو باسي د سوانیز ډاټ کام مینوالو تاسو د دې فیمیل خبرې مو اوریدل والی صاحب خبرې ولوم مو اوریدي تاسو دې پته وي چې ابروز موږ د ای سی صاحب سره بلاو شي ای سی صاحب ته دا خبره ورسي چې تاسو ویلو چې 15 کسان بوزي مولا 15 د نکري نه دي تر یو فیمیل دوه فیمیل دند شوی د دواړو فیمیل په مارسو کې مسله راغلی دا چې د یو روټیټ لینک 60% او په یو کې 40 نمبر سیوا شوی دي نو ای سی سی او زموږ د حکومتي چارواکو نه دغه غوښتنې دي چې د بورډ کم د ریزلټ چې اوټ شوی دی دغه ریزلټ هغه چې موږ ته منظور نه دی د طالب علمانو دغه وینا ده یغنه چې پروګرام تاسو کتلی د بل پروګرام پر خپل کوربه سمیل الله نه درخله اجازه ترکې د لوی الله فهمه.